السلام عليكم ګرانو ګتونکو دی وخت په کتوزو کې یو تاریخي سيزر ته خیمه جرند او د اوبو جرند نسړی کیږي نغلی کیږي دا تاسو په خوا د موږ په وخت کې په مخالې په دریم جمعات کې یا په دریم جمعات کې دا یو سبق وو چې موږ به وی په جرند باندې چا یو نظم لیکلو چا لیکلو نو دا غي شعر هم معلومی خو دی وخت ما ته نه دی معلوم بیا به درته وخم خو لکه دا جرند درته خیم چې دا په اوبو باندې نه بجلی غواړي نه ګیس غواړي نه پټرول غواړي نه ډیزل غواړي دا د جرندې رازدانځي کلکا دا وبرازي دا وبرازي په دې دا ګورېږي دا ناوي دي دا د نیرو بدی او دا یو دوا درې دا درې فعال دي وخت چلیږي دا یو یو داسې وخلا نو دا وبد نیر رازي او دې ته دغه یو ټک ټکې لګېدلې دغه ټک ټکې چې کوم د تاویګې د اوبو سره د دینه بجلی پیدا کیږي او په دې باندې د جرندې دا پل اوم ګرځي نو په دې باندې غنم او جوار چې کوم دینو خلک اوړی نوم دې راکته وزه ما او دا جرندې چې جوړې شوې دي دا پیرنګیانو وخت دې دلته جوړې شوې دي دا په دې ملک یو یو په لختو ولو باندې پیرنګیانو چې کله دا نه راته راو نو بیا را دا جرندې دلته را غونډې کړې په دې باندې ډاکې ما کې کې دي پدې جرندو یو یو وکنه دلته دې وځي را غونډې کړې چې دا ما پوس شي بل خبردار چې دا جرند دي دې لچ دانې سو کروڑی مثلا نمونګه ته نه دوله سم دړې بو او چې مونږه زور وړو په خرګاډي کې وغوړ کو بیا ولړو بیا له سم دړې لو راځي چې تاسو جرند ته دنه نه بوزما دا وبو دا نیر چې کوم دې برن راغلې دي او پدی باندې دا جرند جوړ شي بیا لاندې کوشي وي دي نو جرندې ته لږ دننه دوه راځي را سره چې د جرندې سیل در باندې وکړم او دا ماشاء الله دا د اوبو جرند ده السلام علیکم بچې څنګه هی راشه چې اوله پلونه وګورو دا غنم وګورو چې غنم ورته څنګه راځي راشه لکه وګوره غنم کم ځای کې دی لکه دلته بره غنم پراتی او دا خو جوار دی وړیږي که نه جوار راځي دانه دانه را نږدې نه واخله جوار راضی او دا وړیږي دا د جوار وړ دي ډیر مزیدار ډیر خوندور او د دې سکړکان تاسو چې کله په لاون کې سکړ چوری کی کنه نو د دې خوند الته بیا ډیر سی واشي دا دا برخوردار لګیا دی دا یو پیا لګیا دی تاویږي او دې اورګه आवाज ورکه شي دا بند کا دې ته سوې دا ناوا دې ته سوې ډول او دې ټک ټکې کمې وته وای ها اوس بر جوار پراته دي او په دغه ناوا کې راځي او دغه ټک ټکې ورته لګېدلې ده او دا د دې د کنټرول کول د پاره دا یو سیس چې کم دینو دا ځوړندې او دا غنم لګیا دی وړيږي په یو غنټه کې یو من جوار دا جوار وړيږي یو من جوار او یو من غنم وای چې په یو غنټه کې وړيږي او دې کې شپاله سم دړې شې دې نو دا د دې جرندواله مزدوري وي دا یو تاریخي سیس دې سب وخت به داسې راشي چې دا سيزونه به مني بلکې اوس هم نشته ډېر کم ځای نه داسې دي چې هغه دا سيزونه پکې فعال دي او چلیږي ما خو په ډېره موده پسې کې زمونږ کلی کې مې زمونږ په علاقه باندې زمونږ په نیر باندې او دا غي غټ غټ پلونو
پاغاوس نشته ختمی شوی دی خدا شکر ده چې دا یو تاریخی سیز دلته کې پاتې دی.